الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضى وينبغي له صلاة والسلام على رسول الله ما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين القرآن الكريم يولي سورة سورة البقرية مقاصد من بعناول هذه سورة مقاسيد سري الشيخ مقاسيد مخيلة سورة البايانشو اهم خبر بلا په دې درس کې منځ ذکر کوم مقتضيات الايمان چې په دې صورت کې د ایمان مقتضيات ذکر شې وي مقتضيات معنی سره ایمان زمنګ نه کوم خبر غواړي زمنګ د یو مؤمن انسان د یو مؤمن سړي او, او د یو مؤمنې زنانه ایمان د کوم خبر او تقاضا کوي چې مؤمن سړي ته وي چې دا کارو او دا کار مکو دې ته مقتضيات الايمان ویل کېږي دا ول نمبر 6 تمهید په توور والد خبره ذکرغو ایمان چیرې ایمان کوه اسې تمنا ته نه وي په صحیح روایت کې دا راغلي اگر چیرې حسن بصری قولله خو ځین علماء ویلي چې دا په مرپور روایت کې هم راغلي او هغه مرپور روایت کې کلام شته ری سيداره چې دا قول د حسن بصری دی حسن بصری وایي لی ليس الايمان بتمني ولا بتخلي ایمان چیرې کني ایمان دیت نه ویل کی چې صرف دا ارزوګانی او ظاهري پوزیشن برابرول دیت ایمان نه ویل کی ایمان شاته ویل کی ولکن ما وقر فی القلب وصدقه العمل پسله کې ستا یو خسته تصدیق را لې او عمل په عمل کړي داغه تصدیقو کو عملی دی دا ایمان دی عملی کو لکه ز یو څو کارونه ان شاء الله او د الله په توفیق سره ذکر کوم چې په دې سورۃ البقرہ کې اغاز ذکر شوه دی ایمان غوښتنې د له بموندې خبرو کوي ایمان غوښتلی چې ایمان زمنګ کم شې نه غواړي مقتضیات د ایمان زمنګ سړي وب او دا مقصد دی لري سورۃ البقرہ مقتضیات الایمان اوله خبره ده زمنګ د ایمان تقاضا ده چې انسان په ځان کې تقوا راولي او عمل صالح بکې او ځان بساتې د ګناهونه نه دا اوله مثال ده زان کې بتقوا را ولې تقوا منداره نیک عاملونه وکي دوي مدار زان بد ګناہوںونو ساتي ګناہوںونو له خپل لپس پرې له ګناہوںونو بچ کېږي او دا خو ډېر ځې په زیباني صورت کې ذکر کېږي هوذالمتقين رستوي وي الزیین یومینونا بیل غیب د نیک نیک عاملونه وکي ولګ رست چې بری صورت کې لګ رست ورشي قل به سمايا مرکم به ایمانکم ان کنتم مؤمنین دا خوده سخته ایمان نه ديستا چې ته پکې غلط کارونه کې حاصل مانا داره دا څنګه ایمان دي چې ته ځانته ایمان وې ستای ایمان تقاضا خدا وا چې ګوره غلط کارونه باندې کې کی. کې او سړی غلط کارونم کې او دا وي چې زې ایمان ماستا ته مؤمنه وي ستای ایمان تقاضا دانه دا چې ته غلط کارونم کې ته ځانته مؤمنه مېلم دویمه تقاضه د ایمان داري اقامت الصلاه دویمه تقاضه قزان ته مؤمن وی نو ستادی ایمان ته قاز دارا د ایمان غختنه د دار چتبا مال بلگی ادا اقامت الصلاه منز بقایم د دې دوا جن مخک درس کې موږ دا خبره کړو کوم انسان چې د مانزه پابنوي د جمه پابنوي جمګورې فرض ده امام بخاري پرې سبب تړه ده با وجوب الجماعه با پرې مساله کړي چې جمع چیرې کنه دا جمع فرض ده نو کوم انسان چې جمه تنځي پنځټېما دا وی غوره ست دی ایمان تقازه خدا نه و ایمان تقازه د اداره چته سار چیم امام مؤذن او اذان کړي سي وای چې حيال الصلا حيال الفلا والصلاة خير من النوم یعنی کدا خوب غوره نه دي راشق پر الله ته ودریګا مانزه ته ودریګا او ته به پروتې کنه دا وی ست دی ایمان تقازه نه دلکو د ایمان تقازه دادا چې اقامه الصلاة مون ز وقایمه زمون غړې نو جوانان چي اکثر بست سے لہولاب کے غریبانان پاتیلہ یا چرتا گیمون کے غریبانان اویا چرتا منڈے ویو کرکٹے گئی دته دو دوځینه اکثر اوقات چری نو داغه پدغه شین کې ځای شي و ته خو یزان تمام مين ویل کړه دا اقبال چری کنا اقبال لره است خبره کړه وې د څه عبادتونه چری کنا د څه ایمان هیڅ فائدنه ورکی چې انسان پکې دا الله سره تعلق نیوي او د سیم ایمان ایس پیدا نو ورکه چیتہ داغه پمختزیات وبان عمل لگه مے جو سر بس اجدا هوا کبی تو زمیں سے آنے لگی صدا تیرا دل تو ہے سنماشنا تو جیہ کیہ مل گے سجدو میں کلہ چوسلے سجدو کی گنہ نو ددا خبرہ د ایمان تقاضا خدا و چدا سجدہ پدست طریقہ وانے وکہ چکم طریقہ وانے دنا الله غاری دایما تقاضه د دا اداره چیقامتو صلات توکا اقامت و صلات داره سجده په خاصه طریق باندې وکا همیشره پاره کوا کله کوله کله نه کول ذات زنه خلق ته سجده وکي خدا د زما کې نه د سیواز رازي استا پرې زله کې سمرا الی ه دی ته خپل ته سجده کې خو سوچونه په کم ذکر کیږي بی اقبال ډېر خسته خبر کې وی ګورا وې زمنګ خو د کا پیران نو خو زمنګ ګیلنه شته هغه خاص اسلام نه نو دا خلک زمنګ عام نو جوانان رونه زان تا مې نه وروي او به مې د منظرې څو پرا په باندې نه لګا ټي وي تباناسي او کرکټ په پارتيوي کې شروع وی لګو والله کرچاد دا سوچ او پی کرم راځي چې خپل الله تملګ ودری دلغالی دني سپایدارې چې تا دا غته نهاسي کمالدارې چې پرې دا خبره کار پی ټي وي نه پرې دا الله تودریګو ځین نو ځوانان فیسبوکونه کوي واتس اپونه کوي نو بس داګه دو جنې ستو دمانځنه اقامت او صلات نه ختم شي اقامت او صلات توفیق وللہ ورن کیو دسی خبرهات ساتلوانی د کاپیران نوخذمن گیلانی موجه راه زنو سے گیلہ نہیں تیرے راهبر تو ایدر اودر کینابات کر یہ بتا کہ قافلہ کیه الٹا موجه راه زنو سے گیلہ نہیں تیرے راهبری کیس کا سوال ہے دسی خبر من خود کاپیران نوخذمن گیلانی هغه خودسی د اسباب دلیه پر مقر کړی رکاب مسلمانانو نو جوانان پله طریقه باندې گمراه کړی زمنګ ګیلا چیرې کار نه زمنګ د خپل نوو جوانانو نه زمنګ ګیلا چې ګوره تر سیوه ولټه کارونه ته ولي کې ته ځان ته مومین وي یو تر په مثلا اذان کوي او بل تر په په فیسبوک کې لګي او ته مثلا په واتس اپ او په یوټیوب کې ویډیوګانې والله دا خو شرم پکا ده د سیمان خو سلیتا د شرم سبب دی د ایمان چې تا له دا توفیق نه درکې چې دا بهای د پرې دا خپل الله ته متوجه شو بهر صورت دا خبر یاد ساته د ریمه تقاظه د ایماندار اچه اقامت الصلاه په پزان کې راولي و د ریمه تقاظه راه انفاق الاموال مالونه بلګي و یم مارزقنا مو په یو سره چې مال د الله د پاره نه لګي وی ګوره ستاره ایمان تقاظه دانه او دا خزې په زیبا نه یا الزینا هم انفقو ایمان والا او مال لګوي مال لګوي لګول څلورم د ایمان غختنه زمنګ نه دادا التصدیق بجميع الکتب المنزله سمره کتابونه چې رب العالمین را لګللی په دې ټولو کتابونه باندې تصدیق کول او داغه مخکې ما درسونه کې تشریح کړو چې تصدیق به په کومه طریقه باندې کې پنځه مغه وختونه زمنګ نه دیماندار یقین کول په اخرت باندې وبم ما رزقنا وبلاخرتهم یوقنون د سويای کنه چې د سوي ورز را روانه چې زبر خپل الله مخه ته ودرېګم شپهګه د ایمان غختنه زمنګ نه دار چې د کوپر نه بنا پرټ کې شپګم او د ګناہوںونو باندې ټولو منافقانو د ټولو غلط کارونو وبزان ساتي دغه صورت البقره کې تقریبا د منافقانو غلط خوينه چي دي نو دا شپاړه ذکر شي په خلبانی وي او په زلبانی نشتا دوکي گئی ا شعور پکې نشتا عقل پکې نشته په زلون کې مرض ده دروغوي صحابه کرام تداقم قلته نوذ بالله نسبت کوي دی پخپل باندې قمه قللي لا يعلمون دي تا ټولو ايش تروز ولاله بالهدا ولا خلګ دي گمراهي واغس لو هدايت پريو نو مؤمن سړي د ایمان تقازه دار چې ټولو کارونه نبزان ساتي وو مؤمن سړي به دروغ نه وای مؤمن سړي به دوک نه کوي مؤمن سړي چې پخلو باندې چويغه به پزلو باندې یو مؤمن انسان د ایمان تقازه دار چې دا به صحابای کرام او تعظیم وکای اغاز موږ د دین مشرانو او امامانو په دې امت کې څومره امامان تیر شوی څومره یمت تیر شوی اغه تبرقه در پسترګبانې ګوري داغه عزت وکای دا داغه د پار بدل الله نه دعاګانې غواړي دا ستاد ایمان تقاضا دار کو بهر صورت نغات سلورب شپګه ما خبره چې انسان د ایمان تقاضا دارا چې ټولو دا کارونو د منافقانو د کوپر نه بنپرت کای او دینه بزان هم ساتی له کول او مته قازا د ایمان دارا او مته قازا د چې عبادت وکړه الله د پاره یا یوهنا سوبو رب کوما زما استاد ایمان دار تقازره چې خپل الله بندگی وکړه خپل الله عبادت کول ته خو استاد ایمان تقازره چې الله لپاره عبادت کول اته مته قازا د ایمان دارا ځان بساتې د پاسقان او د کارون نه پاسقان او کارون چې الذين ينقذون عهد الله دللا لو زی مات کله لري الله سره عبادت لو اس کله واغه مات کو د الله سره دا لو اس کله چې زو بس تا په دین باندې عمل کوما دای مات کول دوی مدارا ويا تعاون ما مر الله به ايو سلام د کوم خبرو چې الله دیو زیواله امر ور کله دای کټکای و د ک کوم خبرو الله دا امر کله چې ټول دینونه به منئ دا ټول کتابونه به منئ ټول رسولان به منئ تیسه کار به ته نه کې چ یو مریو بلله مانی را الله د امر کړي چې قران او حديث په یو زبان مڼل غاړي رسول الله به هم مڼي الله به هم مڼي انکار حدیث والا چي صرف قران مڼي او حديث زمڼي قطعا د امر الله د کم شي چې الله د یو ځوال حکم کړي دې ظالمانه غا کټ کوي هغه پر دې پاسي قانون د سیپتون نه بزد ځان ساتل غاړي لکبل بلدار الله د امر کړي چې خپل ویل خلو ساته ايو سره دانه کړن د خپل او خپلوانو خيل ساتل ډير خلک د خپلوانو خيل نه ساتيو حال دار�. دا ري چې د خپلوي د وجينا د خپلوانو د خيل ساتلو د وجينا انسان تر رب العالمین جنت ورګو کوم انسان چې د خپلوانو خيل نه ساتلو دسي انسان د جنت تمنه کوي لګو کوم انسان چې د خپلوانو خيل ساتلو وې دا خپلوي بری سړي رحمي بری جنت ته داخلي لکه دا موضوع په خپل ځکه به بیانې د خپلوان سره کېګړ کول د جنت سبب او دی او د انسان د ایمان تقاضا دی اغه انسان کامل مؤمن دی چې رخلوان سره خلساتي د خپلوان سره خپلولي کوي او دې خپلوینوي چې هغه ستا سره خپلولي کوي غنیت به ومسکه نه رسول الله پرمایلي صلی الله علیه و سره هغه ستا سره پریکي نو تو سره خپلولي کوله كو. د خپلولې د وجه نه انسان په عمر کې برکت راځي د خپلولې د وجه نه انسان په رزق کې برکت پیدا کوي د خپل ولای د وجه په انسان کې نورانيت پیدا کي د ایمان تقاضا ده رب العالمین له جنت ورګي دا مختلف په وای د خپلوان او سره د خپلولای داغه د خپلوان او خیل ساتل لکول نو دا هو اتمه پیدا نه هما تقاضه د ایمان ده نه هما زما استاد ایمان څو غړي بری سورۃ البقرہ کې دا غړي چې ګورم د انبیاء علیه السلام د قتل نبزان ساتي د شرک نبزان ساتي لکه قول فالې منطقه تولورم بیا تاخدې منطقه ځنډه چې انسان هم بیا قتل دی د دې د وژنې موږ ته دا پدې معلومه شوړه کومه يهودو چې کوم انبياله عليهم السلام قتل کړي دي لکه دا, دا په صحیح روایتو کې راغلي او د قران کریم د آیاتونو له سي معلومي چې دې يهوديان هم بیا عليه السلام قتل کړي دي او دا صحیح خبره ده چې انبياله عليهم السلام قتل شيوي دي, قتل دي نو دې دا دې منطقه ځنه و درې يهودو د ایمان سینه ولاګو بلدار دیو پلابان شریک له شریک ول د الله زردار ایمان تقازنه لسم تقازل ایماندارہ چې دراعینا لپز نبزان ساتي ال اجتناب وان قوله راعینا د سیمش تبع کریمت بنوي چې دغه د وجینا من راغلي دراعینا په حکم کې اغه کلمات دی طول شیخ الاسلام سیبیلی دسی کلمات تویل چې دغه د وجینا مشتبح کلمات و اشتباح پکې وی غلط معنا ایم یو صحیح معنا وي لکه داغه حضرت لفظ یا حضور لفظ استعمالول حضرت او حضور لفظ استعمالول ابن القیم چیرې کنا په اعلام الموقین کې رد کله پریواري دا بني استعمال نه حضرت او حضور لفظ درکو خلکو استعمال نه الله د پاره د خدا لفظ استعمالول دا صحیح کار نه د ستاري ایمان تقاضانه ده چې د ستال پاسه استعمال کې یا یو لسین امنو لا تقول راینا ایمان والا او راینا بنو ویلکو بل تقاضا د ایماندار د مهم الفاظ و نبزان ساتیو څا یولسم سا د لسمه تقاضا د ایماندار د کا پیرانو سره بتشبيه نه کې مشابهت داغه سر په خبره کې مشابهت داغه سر په کوک پا کارونه کې مشابهت داغه په حالات کې مشابهت یا ای الزینا امرو لا تقولوا راینا د یات نه دا پیدا معلومیون د ایمان هغه پیدا مشابهت بنه کې د کا پیرانو سره ديار لسم تقاضه د اسلام د ایماندار اسلام الوجه لله بلا من اسلم وجهه لله خپل ټول ځان بخپل الله تعالی ته تابع کې چ الله وی له بندرې شکارو کا تبو لبیک لب الله وی له د سمکا تبو لبیک لب هر وخت کې د رب العالمین هم خبره ځان حاضرول څوار لسمه تقاضه د ایماندار چې احسان صفت پزان کې پیدا کا احسان څه ته وي صحیح رواه د بخاری کراغلی انت عبد الله کانک ترا هو د الله د سی بندګي کوا لک رب العالمین ته چې پستر ګوري گو کو دا صفت د پکې نه پیراکی فیل لم تکون تر ا او پینه یراکا تم راقیده خو جوړه کګنه چې تا ته رب العالمین خو تا ته ګوري ګنه نو بل او تقازا است د ایمان تقازا دار چې په ځان کې د احسان صفت پیل د سی صفت په ځان کې راواله احسان صفت چې ګورې رب العالمین ما ته ګوري او یا زخ پر الله ته ګورم پنځل سما تقازا د ایماندار چې تلاوت الايا د قران کریم دا کم ايا قوتلا او اياتونه چره د دې تلاوت بګه په خسته طریقه باندې باندې تلاوت کړه کو الذين اعتاينهم الكتاب يتلون حق تلاوه زنه خلک ځان تاسو مؤمنان وې خدای له کتاب تلاوت په خسته طریقه باندې نه کوي نو دې ایمان تقاضا دار چره قران تلاوت کوو شپړسم شپړسم د ایمان تقاضا دار اتباع تابعداري کول د ملت د ابراهيم عليه السلام ول بل ملت ابراهيم حنيفا ابراهيم عليه السلام چې کوم ملت دغه تابعداري کول په خيسته طریقه باندې دغه اتباع او تابعداري کول ته غوښتاد ایمان تقاضا له کوم خلک چې نه ملت ابراهيم عليه السلام ته تابعداري نه کړي وستا ایمان پورې صحیح نه وي ول سما تقاضا ول سم تقاضا د ایمان ددارا وخت نه د ایمان ددارا چې ا د طریق فرق باندې کې په مابين دابيا عليهم السلام کې په ایمان ټول انبییاء علیه السلام بمني دا د محمد صلی الله علیه و سلم پوره چې څومره انبییاء راغلي د علیه السلام دا ټول بمني لانه فرق وبين احد منهم د یو رسول په واره کې به هم فرق نه کوي ټول بمني يهو جانو په شان ایمان باندې راوړي چې خپل منی او نورنه منی نو سارا او چیرې ک خپل مل او نورنه منل نا منګه سان ته ایمان ولا وې زمنګ د ایمان غختنه او تقاضادار چې ټول انبییاء علیه السلام بمن غوړي بلدارا چه اتلسم تقاضه د ایمان دار چې د الله پرنګ باندې وزن رنگ کې صبغۃ الله د الله درنګ څه مراد دی اخلاق دی اسلام دی عبادت دی په دې باندې ځان رنگ کړو صبغۃ الله و من احسن من الله صبغ و نحن له عبدون دا خو استاد ایمان تقاضه را ایمان غښتنه دی دادا چې ځان د الله پرنګ باندې رنگا خستا اخلاق پزان کراوالا یستا عبادتونه دې پزان کړه والا دې د وژنه ستا د ایمان چې کم مقتضا چې کما خبره ستا نه ایمان غوړي کن نو بس په دې خبره کې ته کمال ته ورسېدل کا نو لسمه تقاضا د ایمان د داد نو لسمه چې اتباع رسول الله صلی الله علیه وسلم به په هر حال کې کت تکلیف وي که خوشحالي وي په وخت د تکلیف کې به هم د نبی صلی الله علیه وسلم تابع دیږي او په وخت دا خوشالۍ کې تا خوش خوش و هم در رسول الله صلی الله علیه وسلم ته تعبیر دی دا دغه معلوماتي چې و ما جنل القبلۃ التي كنت عليها الا لنعلم ميت و رسول می م ينقلب على رقبهه ځنه خلک دسه خوبشان خلک و چې کله خوشالۍ کنه خوشالۍ بس به ویاله په دین باندې عمل کوما او چې کله په لکه خبرگان را شینو به په دین باندې عمل کولو ته تیار نه به دغه خبرگان عبارت دې رسم انادر واجبونه نه د الله <سؤال> رسوله خپقولونه د خوشحالي عبارتي ایاده د خپغان نه په هر وخت کې د رسول الله تي باور او تعبداري په هر وخت کې کوي صل الله عليه وسلم دا خوستانه ایمان د خبروالي کته د شکار نه کې کنه چې کله مثلا خوشاله پدین باندې عمل کوما او چې کله خپش پدین باندې عمل نکوم دادی ایمان تقاضا دیند غوري اخیری خبر زده کوما اخیری خبر الله شلم او دا و شلم دا میاسي مش نمونه خرور کني نور مشته اخیری خبر درام استاد ایمان تقاضا ده حب الله عز وجل حب شديدا د خپل الله سره محبت کې او سم محبت به کې ولو يا والذين من اشد حبا لله دا پري سوره البقره کې الله بیان کړو مؤمن انسان چیرې کنه د خپل الله سره ډېر یقینا چې محبت یې او زاد خبره بار بار کوم ډېر انسانانو د هر یو شی نه محبت واغ وسو خوندوني واغ سل د خپل الله سره محبت ورکو په دنیا کې د هر یو شی محصکه خوان دیوڅه کړو زمنګ د الله پر محبت کې څومره خواند او مزه پکېره والله دا د دنیا په یو شي کې دا خواند او دا, دا مزه پکې نه شي الله باندې ګانو د الله سره محبت نه خواندونه وایي والله پر رب العالمین د څه جيبه کمالات او صفاتونه پکېري چې هغه صفاتونه ځان درا مخې گاوا د دې صفاتونو د وجه نوسطا د خپل الله سره مینه محبت پیرا کی زکه هغه زمنګ معبود دی زمنګ مربی دی د دې د وجه زمنګ معبود او مربی دی اغبال الله عنا محبت دای او اهم خبره الله لنا سوال کو چی د سومره مقتضيات اليمان چ منګه بیان کړ او زمنګ د ایمان سومره غختنی دي نو منګه الله تعالی دا سوال کوره با زمنګ دا ټول مقتضيات اليمان دا پمن کرا وره او زمنګ نه چی زمنګ ایمان ک می خبره واړی رب العالمین په خيسته طریقه باندې منګه باندې دا را وله او رب العالمین په دې باندې د عمل کول او توفیق را کی وب بالله عز وجل التوفيق